کتاب د انسان یو ښه دوست دی. هر هغه انسان همیشه په خپل ژوند کې کامیاب شوی دی چا چې د ښه کتابونو مطالعه کړې ده. د کتاب لوستل د علم حاصلولو یوه ښه ذریعه ده. کوم قامونه چې کتابونه لولي د هغه قامونو سو ژوندی وي او د ترقۍ په لور روان وي. کتاب یو داسې قیمتي سرمایه ده د کوم چې په هر دور کې اهمیت همداسې برقرار پاتې شوی دی. دغه شان د صوبې سرخار پېښور کې یو کتاب خرڅونکی هم دی. څوک چې د اویا کالو نه کتابونه خرڅوي هغه وایي چې د نن نه 15-20 کاله مخکې به ځوانانو کتابونه په شوق اغیستل او لوستل، خو ولې اوس ځوانان د کتابونو لوستلو شوق نه کوي؟ زده کوونکي صرف د کورس کتابونه لولي، ولې د جنرل نالج کتابونو مطالعه نه کوي او د لوستلو شوق یې ورو ورو کمیږي؟ البته بعضې خلک اوس هم شته چې د کتاب مطالعې شوق لږ ډیر کوي. کتابونه هغه مخکینی شی خو اوس نه دی پاتې کم چې د نن نه 15-20 کاله مخکې کم هو هغه شوق اوس هلکانو کې نه دی پاتې. دا د کورس کتابونه بارل څه د مجبورۍ نه اخیستي هغه، لیکن د جنرل سټڈی هغه شوق چې اوس په خلکو کې ورو ورو کمیږي لګیا دی. هغه زیاتوي چې له بدقسمتۍ نه موجوده ورکی موبایل، انټرنیټ او سوشل میډیا د خلکو په ذهنونو قبضه کړې ده، چې له وجې خلک د کتابونو لوستلو نه لرې پاتې شوي دي. بعضې زده کوونکي وس د کتاب په ځای موبایل ته ترجیح ورکوي، ولی کوم علم چې د کتاب نه زده کیږي هغه د موبایل په ذریعه هغه شان نه زده کیږي. د موبایل مطالعه د انسان په ذهن کې اثر تر ډیر وخت پورې نه پاتې کوي، ولی د کتاب مطالعه د انسان په ذهن کې اثر تر ډیر وخت لري. زه به دا وایم چې ته اوس وایې چې څومره سټوډنټانو تقریبا یعنی زیاده تر سټوډنټانو چې دی د موبایل د راتلو د وجې دا کتاب اشوک چې دی اپنی خیر ہے په سل لکانو کې 500 لکانو شوق کولو نو زما په خیال چې اوس په کې صرف 15 لکان باندې کتاب شوق کوي. یو قام د کتاب په وجه ژوندې پاتې کېدی شي. کتاب د انسان یو ښه ملګری نه بلکې د معلوماتو خزانه هم ده. د کتابونو لوستلو له وجې د انسان په علم کې اضافه کیږي او هغه ته د نصاب سره سره د نورو کتابونو لوستلو موقع ورکول پکار دي. محسن الملک یوسفزی، مشرق ټی وی، پېښور.